ګرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په تیر درس کې موږ تاسو په مایکروسافت ایکسل کې په هوم ټاب کې په بازي فارمټینګ باندې خبرې کړې چې دا کمانډونه چې د فارمټینګ مربوط کیږي، نو په هغه موږ خبرې کړې وې. نو تقریبا دې پر موږ درس لوسته و چې څنګه موږ هوریزنټلی او څنګه ورټیکلی خپل ټیکس الاین کولی شو. کور یو شی بل زه غواړم تاسو ته یادوریو کوم، هغه دا دی چې زلته که چیرې مثلا ځانته یو جدول جوړ کړم، لیکو چې امپلای آی ډي، امپلای نیم، او بیا وروسته لیکم پوسټ او بیا لیکمه سیلري. نو تاسو وګورئ دا ما جوړ کړ، بولډ مې کړ او سایز مې ورته غټ کړ. دلته مې نمبر ورکړ چې مثلا ایچ آی کے ډیش 01، او همدغه نمبر مې مسلسل نمبر تر دېزې پورې راوستو. نمونه مې ورکړو اجمل، خالد، منصور، کریم او فهیم، دا کسان دي. دا ټول موږ سره ډاکټران دي، مثال په طور کار کوي ډاکټران دي ټول. سیلری معاش د ده 20,000 روپۍ معاش دی، د ده 10,000 روپۍ معاش دی، د ده 15,000 روپۍ معاش دی، د ده 15,000 روپۍ معاش دی، او د دې بل چیرې 25,000 روپۍ معاش دی. پوه شي په خبر باندې. ګوري موږ پرون په دې خبرې وکړې چې دغه لیکل که موږ الاین کوو صحیح د دیجینې کولی شو، که د لیکلو اندازه وړکۍ کوو دیجینې کولی شو، که غواړو چې دې ته بارډر ورکړو دا دیجینې کولی شو. وویلې که نه، دغه ټول کارونه چې موږ تاسو دیجینې وکړو دا هر یو بخش ځان ته پراپرټیز لري. اوس ګوره دا بخش د فون مربوط کیږي، دغه بخش د رایبون که نه فون، او دا بخش د الاینمنت مربوط کیږي که نه کیږي. اوس دا کار چې موږ دې کمانډونو نه کوو دا دلته پراپرټیز هم لري. په پراپرټیز کلیک وکړه، هماغه خبرې دلته راغلي. ګوره فونډ بخش دی که نه، دا د فونډ بخش دی. الاینمنت جدا بخش دی که نه، دلته الاینمنت جدا بخش دی. دا کمانډونه هلته هم شته، دې ځینې هم تاسو کولی شي، هغه ځینې هم کولی شي. لکه څنګه اوس دا لیکل ما سلیکټ کړو، دې ځینې مې ورته رنګ ورنه کړ، راغلم پراپرټیز ته، پراپرټیز نه ورته رنګ ورکوم، سره کم رنګ ورته ورکې زه تم چیرې دته سور رنګ ورکوم. اوکې کلک لیکل زما سره کم شو سور سر شو. په همدې شکل سایز یې هغسې نه ما غټ نه که دې ځینې مې غټ کړ، ګوره 14 مې واغه سایز غټ شو که نه شو، همدې ځینې هم کولی شو، هغه ځینې هم کولی شو. بعضې کسان پوښتنه کوي چې خط دا څه شی دي، دا هماغه کمانډونه دي، صرف یو څه تفاوت لري. بالکل بالکل. خو بعضې داسې اوس نیم کمانډونه چې هلته نشته دلته شته. مثلا اوس د مثال په طور باندې زه دلته راغلمه دیزې کې دغه سایز مې داسې دونه غټ کړ، د را د کالم او را دواړه او مې لیکه چې لوګارتم د لس په قاعده د لس مساوي کیږي د څو سره یو سره. دا خو مکتب کې تاسو ویلي که نه. نو اوس که چیرې ته غواړې دغه لسو نه قاعده جوړه کړي، صحیح شوه، یو موږ سره سوپر سکرپټ دی، یو سبسکرپټ دی. نو که چیرې غواړې دی نو تاسو قاعده جوړه کړي، دلته راځئ د پراپرټیز باندې کلیک وکړه. پراپرټیز باندې چې کلیک وکړو دلته موږ سره کمانډ دی په نوم د سوپر سکرپټ. سوپر سکرپټ چې دی توان جوړوي، او سبسکرپټ چې دی قاعده جوړوي. په دې کلیک وکړه، اوکې کلیک کړه، هماغه لیکل نه چی جوړ کړو قاعده جوړ شوه. که چیرې ته غواړې چې مثلا داسې ولیکې چې 2x په توان د څلور، اوس ته غواړې د ایکس دو څلور نه چی جوړ شي، توان جوړ شي، فون ته راځه، دلته سوپر سکرپټ ته ووایه، اوکې کلیک، هغه نه چی جوړ شو. خبره پوه شو که نه؟ نو په دې شکل موږ دا کارونه ته دیجې نه ترسره کولی شو. دلته راځه، دا ورته واخله، اوکې کلیک کړه. نو مطلب تاسو واغستو، اوس دا بعضې کمانډونه دلته نشته دي، هلته شته، هغه ځینه بیا تاسو دا جوړولی شئ. خو ښه خبره داره چې تاسو په دې کمانډونو باندې هم پوه شئ، او په هغه ځې کمانډونو باندې هم پوه شئ. ځکه چې ګورئ دلته که ستاسو پام و، موږ چې به یو خط سره کوله، دیزې کې به دغه انډرلاین کې یو انډرلاین یو ډبل لاین انډرلاین و، دیزې کې بیا زیات دي. مثلا نور فارمټونه شته، مثلا زه غواړم سنگل انډرلاین دی شي، ګوره سنگل انډرلاین راغی، ډبل انډرلاین غواړم، صحیح شو. همداسې نور فارمټونه هم موږ سره شته دي. نو نسبت هغسې نه، بیا دلته لږ آپشنې زیات دي. بله خبره دا ده چې موږ تاسو دیزې پورې خبرې وکړې چې مثلا ټیکس که موږ وغواړو چې مثلا هوریزنټلي ورټیکلي منځ ته راوړو، دغه څه کار کوي؟ دا کمانډ چې ګورئ، دا کمانډ چې ګورئ، که چیرې تاسو غواړئ چې ښي طرف ته فاصله کمه کوي، مثلا ګورئ ښي طرف ته فاصله کمیږي که نه کیږي، چپ طرف ته فاصله کمه کوي، ګورئ دې باندې موږ دا کار کولی شو، انډنټ دی، او په دې کلیک منځ ته راوړي. او دا خو تاسو ته ویلي چې که چیرې تاسو غواړئ دا لیکلم مثلا یو رقم مثلا ورټیکل هوریزنټل تاو را تاو کوي، ګورئ دا مې سلیک کړه، داسې زه راغلم سوشل مې وکړو، دا لیکل مې بیرته ساده حالت ته راوستل. دلته راغلم کلیر فارمټ باندې مې کلیک کړو، فارمټ کلیر شو که نه. اوس په دې کلیک کړو، دا لیکل زه څه غواړم، غواړم چې دغسې په دغه کاونټر کلاک وایز دغسې کوک راوړي دا راته،
تاسو کته کنه د دانور عنوانونو مخه شکل باندې غوړم لازم پدې باندې کلیک وکي په ماغه شکل راوړی جاته او بیا څه چلو کلیک زرس هوریزنټل او عمودي افقي مرکز تراوړي به ډیر خسته کیږي سایز اندازې هم لیک زره وړه کوي پکې تاسو پوښ په خبر باندې که بیا څه بدلوي را بدلوي دي نه بدلوي را بدلوي شکر اوس بيخي مې سره اي اوس شو بيخي مې سره نو پوښی په خبر باندې کدا به بیرته تاسو غواړی چې خپل حالت راشي ام دغه باندې بیرته کلیک وکړئ بیرته حالت نه اوځي به عمودي افقي مرکز ته راوړي بلکې چیرې تاسو کله لیکل کوئ کانټیکست سم چې انتخاب کو پدې معنی چې موږ کوم لیکل کو هغه هغه هم فارسی لازي هم پښتو لازي هم انګلیسي لازي خو کچیر ته نه تاسو پښتو لیکي فارسی لیکي عربي لیکي رائټ لیفټ په انتخاب ځکه هغه د ښي طرف نه چپ طرف ته شروع کیږي او کچیر به تاسو وای چې نه موږ ته نه انګلیسي لیکو لیفټ رائټ په انتخاب وای دلته نو کانټیکست همیشه انتخاب شوی نارمل په شکل باندې او دا خم دی دین وروسته موږ سره دی رابټکس رابټکس کار کوي ګوري زه څه چل کوم دلته دی کس نوم لیکم لیکم مثال په تور باندې لیکم محمد اے محمد اسلام سیف زادہ دا مې چې اصول کتا سو غوړی دا د ځلاین نو وتلې ده کنه ورک شو اوس کته چې نه دا د ورکیږي نه چې کله نوم زیاتیږي هغه د لاند راځي ورکیږي د نه اخته دی نزي نو بیا رپ ټیکس باندې کلیک وکړه اوس وګوره انوم چې لیکي غټ نوم هغه بلاند راځي اوس مثلا ما ولیک چې د مثال په تور محمد اسلام سیف زادہ صافی اوس وګوره دې کې نشته کنه خو ته لاړ ځکه چې دا رپ ټیکس مونږ کلیک کړن دی په دې باندې په دې کلیک هغه هم سکیږي او بیا چې کلیک کی بیرته په خاني حالت تاسو خو شپ خبر باندې یو وخت طریقه خو د سیده چې مثلا زه ګوري یو غټه خانه ده دې خانه کې لیکل کوم ګوري لیکم چې کمپیوټر لیکم چې د ورډ کمپیوټر وخه د ورډ کمپیوټر از ټیکن فرام د اخوته زی انټر ام کړی اخوته ځی کنه زګوري کچیر ته غواړی چې دا لاندې راشي فرام ا لاتین ورډ کمپیټ صحیح شو وچ مین ټو کالکولیټ اوس دا که ته غواړی چې یو خدا طریقه د لاندې راشي یو توا چې دیجنه لاین مات شي نور لاندې راشي دلته چې راغلی دیږي دلته به الټ ونیسي او انټر باندې بکلی کې هغه سکیږي لاین هغه آپشن نه دی لاین د تماته تاسو کته خبره پوښوي نو د سې هم تاسو کول شي چې دا کار وکړي اوس دلته هغه پوره شوی دی چې څنګه غواړم چې دا لاندې شي الټون سنټر کلیک کړه او لاندې شي ورته یو دا طریقه و یو دا طریقه و صحیح شو خبره پوښوي نو د سې هم کول شي تاسو نو بل خبره دا د دین لاندې موږ سره دی مرج ان سنټر مرج څه کار کوي مرج ګوري زه غواړم دلته بل را انزرټ کوم ګور دا بر راوړم د سې رائټ کلیک مې وکړو انزرټ را مې ولې یو را بل راغله کرا نغله صحیح شو زه څه کول غواړم زه غواړم چې دغه د دا ټول یو ځای کوم مرج کوم یو خانه ته جوړ کوم ته یو نوم ورکم نو سکوري بالکل تاسو په دې کلیک کې مرج ان سنټر باندې کلیک کړه خانی یو ځای کوي خو چې لیکل کې د لیکل به د مینز نه شروع کیږي د خانی مینز نه شروع کیږي ګور اوس مو لیکو چې مثلا امپلایز صحیح شو امپلایز انفورمیشن انفورمیشن دا مو لیکو صحیح شو په خبر پوښوي تاسو او د سیک سایز غټوي او مشکل نشته دی نو یو خانه م جوړ کړه واغه مې سره اوس کچیر مرج حرکت نه وباسې ان بیا پرې ان درې باندې کلیک ان مرج کیږي بیا چې کلیک کی مرج کیږي بل د نور اپشن مشته موږ سره شته مثلا ان مرج اما خبر ده بیا وزر تم چې مرج تنا مرج کا خو سنټر منډر ته هغه مر اوره خو کچیر تا سنټر انتخاب سنټر تر وړي صحیح شو کچیر تاسو وغواړئ چې د سی خانی او افقي د سی خپل منس کې مرج کې راځي مرج اکراس باندې کلیک صحیح شو او مرسل خود سیده چی سو دانه عمودی افقی او زیوسی که غواړی دا مرش کی بیا راځه مرسل باندې کلیک غسه کی مرش کی درته او ان مرش خو پیږي پدې باندې سکی ان مرش کی او که توی چی مرش او سنټر شي اوس لیکل به سنټر نه راځي نو تاسو پوښ په خبر باندې په همدې شکل موږ سره بل کمانډ دی خو تا د فارمټینګ دی د چی شي دی د فارمټینګ دی دلته ما نمبر لیکل دی د سیلری دا ته غواړی چې مثلا ډالر سمبول سره راشي ڈالر سمبول رہی غواڑی چھنا ایرو سمبول رہی ایرو سمبول ڈالر غواڑی ڈالر کلک یو کس وچ افغانی غواڑم ڈالر ایرو سر زما سے کار دے زما وطن کی زما ہوم کرنسی افغانی دا افغانی غواڑم بس چل بو کیرا بشی کنٹرول پنل تا کنٹرول پنل تا زراغ لما کنٹرول پنل کی بچی تراشے را بشی تا سودل تا سوگر من سر کمانڈ پنم دچی شی ریجن پنم شی پنم د ریجن ریجن باندې بکلیکو کئ
دلته چراغلي اډیشنل سیټینګ ته براشي اډیشنل سیټینګ ته چراغلي کرنسی ته براشي کرنسی کې اوسو ګور ډالر دی کنه دی زه غواړم چې دا شي شي ای ایف ان اغه نرسته می اوکی باندې کلیک کو بیا اپلای کلیک بیا اوکی کلیک دا اوس بند ک اوس تاسو دلته راشي افغانی می اضافه شوی کنه شوی افغانی غواړي افغانی انتخاب ک ډالر غواړي ډالر انتخاب ک ایرو غواړي ایرو انتخاب پوش کل سم د فیصدی هغه سره وړي مثلا فیصدی سمبول فیصدی واخل خدا سوک نه استعمالي بلک کاما غواړي چې مثلا کاما سټایل کې دا تر وړي صرف هغه کاما وړي مطلب ټول واحد پولیس سمبول نه سکی ختمي دیتا پوش په خبر من صرف شل زر شو بگی بل دلته استاد سو ګر سو خان اشاری د مسر دو خان اشاری د خان اشاری که زیاتول غواړي په دې کلیک کمول غواړي په دې باندې کلیک دا څه وخت استعمالي ګور زیاتره زینو کې دا ماشونه چاوله کیږي مثلا زما ماشته د مثال په تور باندې اتل زرو نه سوو پنزو شاریه شپیتو روپی پوش بی بل ماشته مثلا دول زرو پنز سوو اتیا روپی دول زرو پنز سوو اشاریه اتیا اشاریه اتیا می کلیکو په همدې شکل مختلف نور پیسې دي اوس بانکونه تا ته شپیتو شپږو اتیا روپی نه والا کوي پوش په خبر باندې دوی څه چل کوي کله چې ما شوله کوي دا راونډ آف کوي دته دا د خانه شاري صرف ختمی دی تا ګوره راونډ آف کوي بیا هغه څه کوي تا ته هماغه فکس ما شوله کوي نو تاسو هم که غواړئ دا اشاري ورسره پرېږدئ پرېږدئ که لرې کوئ په دې باندې کلک کوي دا راونډ آف کوي دی تا نو دا ډېرې مهم کمانډ دی زیاتره وخت کوم کسان چې مالکي کار کوي دې کمانډ نه استفاده کوي تاسو پوه شئ په خبر باندې نو دا کارونه بیا موږ د پراپرټیز نه کولی شو ګوره نمبر پراپرټیز الائنمنٹ الائنمنٹ پراپرٹیز دا تاسو پوه شئ دا ټول پراپرٹیز چې موږ هلته ویلي دلته موږ سره شته نو دا اوس ستاسو د نن ورځې درس